السلام علیکم محمد خان زپن سره حاضر یو جنې سره خپل کاکا ډېر په زبردست ای سره غلط کار او کو زمون دا ویډیو سره نه والا در هر پر ګوره ټول حقیقت کرا کوم دا غ جنې چې وا د دې مور پلار چې دین او پاتیو او دا وړا پاتې شی وا دا خ په کور کې یو کاکا اوسېد او د دې ذمہواری واغستا او ټول ذمہواری دا کاکا پاسار شو دا ما شو می با سبق وی دی کې اورا لوی شو او دا سبق نه پاره غشوا او دا واته دن تا جوړا شو بلکې چې واده کوی دن تا جوړا شو نو په کاکا په لکه غل شو او دې سره زه هم دا غلط کار وکم خو وخت دی کې تیرې دا چې دا غي وړې چې دې نو الس مال جې دا چې دې نو کاکا وی چې دې تبا پاتې شي او زبا غریب شم خو چې پاره کې زه شوره دې تیرې دې نو په کاکا دا په او رزي با په سوچ کې تیرې ولې چې دې تازه څنګه دا غلط کار وکم خو پاره کې یو شپه داسې رااله چې کاکا د شپې را پاسېد د جنې تره نږدې شو خو جنې چې دی نو په یو کاغذ باندې هم لیکلو چې کاکا هغه کاغذ راواغست او کاکا کاغذ وکتو نو په هغوی باندې دا لیکلو نو زه بیماره یم او دا ټول محل چې دا چې دی نو دا کاکا سره به پاتې کېږي نو کاکا ډېر حق حریان شو چې دا ما څه کول او دا څه وشو په هغې کې چې دی نو کاکا د توبه وباسله او یې نن نه بعد به دولت کار نو امید دارم چې ویډیو به ستاسو هم خوشي در اوسو چینل سبسکرایب کړئ وسره ګیم ډنه شو وسره